قانون د یو چا زوی و یو چا پیدا کړی و مګر دا دی چې څه بلا زلزله وخته د فیملي په باره کې ګوره زموږ اسلام څونه موږ موټیویټ کړي وای لیو ټوګیدر سلیپ ټوګیدر ایټ ټوګیدر پرے ټوګیدر بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصوم قالوا بلى يا رسول الله قال الإصلاح ذات البين أو كما قال عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا د فیملی ډے را روانه ده نو په هغه باره کې څه خبرې د سره کوم. ګوره د فیملی ډے په باره کې د جمعې په ورځ چې اوس بیان اوس په انګلیسي ما وکړي هغه هم د فیملی ډے په باره کې په مسجدو کې خو نو ټول په انګلیسي نو ما غوښتل چې دغه ټاپک په پښتو کې هم باید چې خبرې وسي. ډېر مهم ټاپک دی. خبره داسې ده ګرانو وړونو محترمو مشرانو چې فیملی علما وایي که ستا فیملی سمه وه ته به دنیا ته یو ښه پروډکشن ورکړي. یو کمپنۍ ده په هغه کې شیان جوړېږي چې دنیا ته ورسوي. اوس نو دا کمپنۍ دنیا والو ته شیان ورسوي بعض وخت ښه شیان ورستي کله مثال کالجی کله مثال مټران جی کله مثال کورونه جی اگر د کمپنۍ سورت را روان او چرسم په کمپنیانو کې جوړیږي هیروین هم په کمپنیانو کې جوړیږي شراب هم په کمپنیانو کې جوړیږي حتی که سرکوزی په یو ځای جوړیږي خپل کمپنیانی معنا خپل سیستم او دغه اصله د بومان جی د غړ غټ ډسټرکشن چې په دنیا کې کیږي هغه هم یو ځای جوړیږي. مګر بعض خلک په دنیا کې د ښو شیانو څخه فایدې اخلي بعض خلک بیچاره برباد سي د چرسو د هیروینو د ډرګس پورنوګرافي څخه ولې هلته د فیکټري څخه شیان دي ته را روان دي خورا بد را روان دي. نو فیملي اوس داسې ده که تا د خپل اولاد تربیه او ښه ښایسته فیملي جوړه نو دا پروډکشن دنیا ته به ته یو ښه شی ورکړي. فرعون هم د یو چا زوی و یو چا پیدا کړی و مګر دا دی چې څه بلا زلزله وختله او دغسې سلیمان علیه السلام پیغمبر و باچا سو دام یو سړی و چې خدای تعالی د ده د ذریعه سره څونه هدایت څونه خیرونه دنیا ته ورسول. نو دا ګرته چې راځي د کور د خوا سره راځي. نو فیملی د فیملی په باره کې ګوره زموږ اسلام څونه موږ موټیویټ کړي یو. اوس ګوره موږ په دې وطنو کې یو ویسټرن پارټ اف د ورلډ یو کاناډا امریکا یو کې فرانس دا ځایونه چې دلته فیملی سیستم نسته که ستا هم بیخي ویک دی. ګوره کورس یې رسټورنټ جوړ کړی دی چې بس هر یو رالی پر هر وخت یخچال خلاص کړي ډوډۍ یې وخوړله یا یې هوټل جوړ کړی دی کار ته ورستلی د شپې راسې بېدسې که د هوټل سال بیا رئیسې خپل کارو پسې پسې سي. نو اوس why live together, sleep together, eat together, pray together. چې که بجادو د ډوډۍ ګټ سره یو وخت چې نو انشاءالله دی به pray together هم وکړي عبادت هم سره یو ځای وکړي. نو اوس هم موږ ته دا ویل کېږي چې فیملی سترانګ. اوس نو ګوره اسلام او زموږ نبی مبارک صلی الله علیه وسلم څنګه دا فیملی سترانګ کړی ده دا به زه یو څه احادیث درته وایم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو څوک را ولاړ سي خپل پلار ته ګوره فیملی پلار مور خور ورور اکا زی ماما زی خاله زی دا ټوله یو فیملی سي ښایسته. نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته خپل زی ته اولاد ته ولیږي چې ته خپل پلار ته د محبت په سترګه وګوره نو خدای تعالی به ستا په اکاونټ کې یو حج ولیکي. نو یو صحابي ورته یا رسول الله که زه بار بار یعنی څو وارې دا پلار ته د محبت په سترګه وګورم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې بار بار به خدای تعالی ستا په اکاونټ کې د حج ثوابونه لیکي.
دا خو پلار زامنو ته ویل چې د خپل پلار سره داسې وکړه ګوره ستا په اکاونټ کې داسې حج راځي. اوس بیا پلار ته څه شي ویلي دي په مشکات شریف کې حدیث دی چې ته د خپل اولادو دپاره د کوره راووتلې پیسې ګټې، یخ دی، ګرمي ده، واوره ده، ګرمي ده، دلته واورې دي، بیک هوم ګرمي ده، ګرته تکلیفونه ته پر ځان وړې. وایي د قیامت په ورځ ګوره ستا نیت چې شته چې پر خپل اولادو باندې پیسې خرڅ کړم. وایي د قیامت په ورځ به داسې راسې چې ستا مخ به د 14مې سپوږمۍ په رقم بریښ، یعنې جنتي سړی به یې. دا فیملی سټرونګ کړې ده. هلته یې اولاد ته یې دغه ویله، دلته یې پلار ته دغه ویله. صحیح سو. بل یې پلار ته ویلي دي وایي هغه پلار چې راولاړ سي د خپل 2 لوڼو بلکې د 1 لور یا 2 یا 3 لوڼې ښه تربیه وکړي، واده ورکړي، نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلي دي دغه سړی او زه به په جنت کې که هاتین دا 2 ګوتې مبارک د ښکاره کړلې والما او دی به په جنت کې دغسې سره نږدې یو. سبحان الله. نو دا هم بیته د فیملی سټرونګ کړل. دغه یو څه خبرې وې. اوس نو بله خبره درته وایم. ګوره زموږ په مغزو کې د لمانځه، د روژې، د صدقات، عمره، حج ته دي ډېر فضایل ثوابونه زموږ په مغزو کې دي او د صحابهو په مغزو کې هم وه. اوس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته ویله الا اخبرکم بافضل من درجة الصيام والصدقه والصلاه او کما قال. ول در لمانځه، در روژې، در خیراتو، معنا نفلي روژې، نفلي لمونځونه او نفلي خیراتو، در دغه لا ډېر در دغه لا ثوابو شی نه در وښه. اوس صحابه خو د لمانځه په قدر پوهېدله، د خیرات په قدر پوهېدله، د روژې په قدر پوهېدله، مګر چې دوی دا واورېدله چې داسې یو عمل چې هغه نو د روژې ثوابونه یې ډېر دي، د لمانځه، د صدقات، دوی په جواب کې ورته ویله بلا یا رسول الله، ول بېشکه یا رسول الله راته ووایه ولې نه چشت دی هغه عمل. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ویل الاصلاح ذات البین. وایي که 2 وړونه، 2 فامیله، 2 خویندې، 2 کزنس دې سره خوابدي دي، ته راسه په مابینځ کې یو ښه 2 خبرې وکړه، دې سره پخلا کړه. دغه د پخلادېدو کار چې تا وکړې ستا ثوابونه د روژې، در خیراتو، در نفلي لمونځو، تهجد، اشراق، اوابین، صلات و تسبیح ډېر ثوابونه دې وګټل. فیملی سیسټم وینې وایي دا خوابدیانې مه سره کوئ، یو د بله پښې مه راکشوئ، او که یو څوک خوابدي دي ته راسه دا کار وکړه سره دی خوشحاله کړه، ته راسه دا کار، نو خدای تعالی به تا ته څونه ثوابونه درکړي. ګوره موږ هغه سړی چې تهجد کوي، موږ واه واه، عمرې کوي، 10 زره 15 زره ډالره خرڅوي عمرې ته ځي، موږ واه واه څونه ثوابو کار کوي. مګر دغه سړی، دغه ورور، دغه خور چې یو 2 وړونه سره خوابجي، یا 2 فامیله، یا 2 مسلمانه خوابجي، او دی راسي یو کوشش وکړي دته خدای څونه ثوابونه ورکړي. دا خلک دغه سړي ته موږ واه واه نه وایي چې دوا دې څه وروره، دوا دې څه خورې، دغه جنو کار وکړي. وایي شیطان نه دی، وایي شیطان د خپل د تخت چې دی په مسلم شریف کې دا روایت دی پر اوبو یې تخت ولګي. شیطانانو څه پوښتنه کوي وایي چې کړي دي نن، یو وایي ما غلا په وکړه، بل وایي ما شراب په وڅښل، بل وایي ما دا په وکړه، دا ګرته حرام کارونه ته. یو داسې په کونج کې ناست وایي ما خو غټ کار نه دی کړی، بل مانه داسې ځان ورته یېسي. دغه ورته وایي دا شیطان وایي تا یو کار نه دی کړی، وایي ما بس یو میړه ماینه په جنګ سره واچول، راس په غش کې ونیسي، وایي اصلي کار خو تا کړی دی. نو مېرمنې ته ویل کېږي ګوره که یوه خاوند څه خوابدي سي پروانه کې ته ورسه، او خاوند ته ویل کېږي ګوره که مېرمنه خوابدي پروانه کې ته ورسه. شیطان ته موقع مه ورکوه چې دی ډول وایي خوشحالي، واه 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 دواړه مې سره خوابدي کړي دي. نه شیطان ته تا نه پرېږدم، مې خوشحاله کوه، دستي سره پخلاصي. نو دغه کار چې څوک کوي زموږ په کمیونټي کې یا زموږ په خاندان کې، موږ هغه اپریشیټ نه کوو چې واه واه څنګه ښه کار جوړ کړي. او د هغسې د عجیب اخري زه نه غواړم چې بیان وشي، هغه بیا وشي، خو نو څنګه وکړو چې خبرې پوره ونه سي هم نه کېږي. ما د بعض خلک وایي بیان وږي، نو زه څه شي وکړم. بهرحال
اوس نو چې دا د جمعې د ورځې بیان ما تیاری کول چې دا خبره ما وویله موټر کې ناست یم کتاب مې خلاص دی تیاری کوم چې دا خبره مې وویله ما توبه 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 الله بچا بچا خدای ما وساتي هغه چیز خبره ده وای هغه سړی د مفتی تقی عثماني صاحب په خپل کتاب کې لیکي ول هغه سړی چې شراب څښي هغه سړی چې زنا کوي هغه سړی چې غلا کوي هغه سړی چې خطا ایسته کوي وای موږ پر توکو پر دا سړی املا جماعت څنګه ګناه وته اخته او بای چې دا شرم وکړه په دا بدو کارو ته اخته but in the meantime بای چې موږ د ګناهګار سره نفرت ونه کو د ګناه سره نفرت وکړو مګر د ګناهګار سره نفرت مکو اخو ماشاءالله سبب درتاله شو سړی ته ورته ولاړې دی و جنت تللی و د ګناه سره نفرت وکړو نو دا صاحب کتاب وای ګورم وای ته دغه سړی مرسونه ګناهګار بولو مګر هغه سړی چې څوک په جنگ اچي یا داسې خبره کې چې یو دوه خلک سره په جنگ وولېږي وای دغه در شراب چې زنا چې کوي غلا چې کوي وای دونه غټه ګناه ده وکړل دغه سړی چې دی په ځان نه دی خبر خدای دې موږ د دغه څه وساتي چې دوه وړونه دوه خویندې سره جنګول معنا دا نه دی چې موږ علیحده راسو یا معنا که یو څوک په خپل مابینځ کې سره خواهجې خبرې نه کوي ته ورته داسې مه کوئ مګر ته د یو چا سایډ مه اخه وه ښه د سره کوي ښه تلیفون یې نه و درته راکړی چې مور کو بله ښه ته یې واده ته نه وې راغوښتې بله ته مه راغواړه یا نو تلیفون په تلیفون یې نو ته ولې دغه دی ولې تلیفون ورکړې استغفر الله دا څه خبرې دي اسلام خدا وایي وایي که هغه ستا سره نه کوي چې ورسره وکړه دی تا ته شرا کوي ته دعا ورته وکړه دی تا ته شرابې کې ښکنځل کوي ته دعا ورته وکړه دی تا نه درکوي ته ورکړه اسلام خدا وایي موږ کسات اخو او بیا نو بعضې خلک داسې چې وروره دا ستا کار نه دی ته ولې د دې دوه په مابینځ کې راولېږې ته ولې د دې دوه په مابینځ کې راولېږې او غوږونه یې وردغه یا ورته وایه دا نه کېږي دغسې ته مې کوه چې پر غاړه چاړه درته کښېږي دا کار ونه کړي دغسې خبرې ورته کوي دا خو اورو موږ نو وروره ولې دغه د ګناه انبار پر سر اخر رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی قیامت په ورځ به راسي دونه عملونه به کړي چې غرو ته به رسېږي مګر ګرته ښه عملونه به ځینې واخیستل سي نو زه خپلې خبرې خلاصومه دا حدیث دا دی چې په مابینځ کې په فامیل کې هېڅوک پرفیکټ نه دی غلطیانې ټوله کوي زه کوم ته کوې دی کوي یا بلې کوي مګر عفوه درګذر ویې بخښه یاره څه خدای تعالی به تا وبخښي حضرت ابوبکر پر یو چا باندې درد ورغلی و زه بیا پر تا باندې یوه روپۍ نه خرڅوم خو هغه ټکسه ده په سوره نور کې ده بله الله تعالی ورته ته نه غواړې چې الله تا وبخښي ولې نه غواړم ولې دغه سړی وبخښي نو ګای زه راولاړ سم خپل ورور وبخښم ورور چې راولاړ سي ما دې وبخښي انډیوا دې وبخښي خویندې دې سره خوابجې دې فیملي دغسې جوړېږي فیملي په دلایلو نه جوړېږي فیملی په درگذر عفو صبر پروا نه کوي او زموږ بل پرابلم دا دی چې موږ دا وایو چې زما حق نه کوي راده وروره خپل حق د الله څخه واخه او بله خبره دا ده موږ د یو چا سره شک په فامیلي کې دا پرابلم یې موږ د یو چا سره شک وو اوس مثال زما ورور دی زما خور ده از ما سه یو فیور وغوښتي ما یه پله دوه پله درې پله وایي دا کار زما سره وکړه زما باندې راغلی دی دا کار هلپ را سره وکړه یه پله دوه پله درې پله څلور پله مګر تر سره وکړي اوس نو زما یو کار پیښ سو زه ورته هم دا کار خو را سره وکړه وایي زه خیناسته وکړم څه وایې لس وارې مې ستا سره وکړله اوس چې زه یه پله ستا څه غواړم چې نه را سره کوې ولاړ شه بله نو دا ورورګروي نه ګروي دا خورګروي نه خوروي دا غلطه ده وروره ته اول وارې د چا دپاره وکړله د الله دپاره چې وکړله اوس په اکسچینج کې په مقابل کې شی مه غواړه د چا څه لا نرید منکم جزاء ولا شکورا موږ ستاسو نه تشکر غواړو نه جزا غواړو ان اجري الا علی الله رب العالمین انبیا به دا خبره کړ علیهم تسلیمات موږ خپل اجر صرف د یو الله څخه غواړو
نو دا خبرې دي چې په فامیل کې ما چې دغه وخت راسي چې موږ عوض غواړو، عوض یې مه غواړه، ښه کوه بالا عوض د خدای څه غواړه. نو زه به اخري یو څو خبرې دا چې ما بیان وکړي په یوه دقیقه کې به خلاصه درته وایم. اوله خبره دا ده چې په اسلام کې د پلار قدر بیان سو، د اولادو قدر بیان سو، د میرمنې قدر بیان سو. په سر کې ما درته وویل چې د لوڼو ټیک کیر وکړې په جنت کې به داسې پلار ته وګوره چې جنت د یو حج ثوابونه ستا په اکاونټ کې ولاړ څه خواري وکړه د اولاد دپاره. دا اگر د فیملی سیستم در سټرونګ وي. بل بیا مې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیث درته ویلي چې دوه وړونه خوابدي ته په خوله که خدای به تا ته څونه عوضونه درکړي، او که یو څوک په جنګ دي ته مه ورته راځه، ته یو بل سړی مه دغه کوه چې یا سم درته وایي و میک او تیمونه کنیګر ته عملونه چې برباد کېږي. دا دوی. درېیمه خبره مې دا درته وکړه د چا څه عوض مه غواړه، مې د ورور څه مې د خور څه وې که د خدای دپاره وکړه، که ستا سره وکړه ښه ویې کړه، که نه وکړه نه وکړه. او آخري خبره مې دا وکړله چې غلچانه د ټولو څه کېږي پروا نه کړي، درګذره کړه، ویې بخښه. د حضرت ابوبکر کیسه مې هم درته وکړه په سوره نور کې په تفسیر کې دا لیکلې ده. الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.